عليهم و صلوات على الها اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم پدې علاقه سدم رستم کې زموږ د جماعتي اتحاد و سنت پسته باندې الحمدلله تقریبا لس یو لس یو له سوره درسونو شورو دي عام روټین کې سوک ماخام کې سوک ماجیګر کې سوک ماخوتن کې دا زموږ میشن دي دا زموږ موقيف دي دا زمو حالي زليدي دا زمو مقصد ده او بیا درمضان المبارک په دې بابرکت مਹੀنه کې په بابرکت میاش کې زمګه د استادانو طریقه چې موږ دوره تفسیر القرآن پڑاو او دا منتظم د استادانو میراث ته منتپات شوره داغي وینا د دا مونږ ته چې بریګه موږ دو دوره تفسیر القرآن پڑاو الحمدلله صح قال بیا لقد نور دنورو کلینو پشان په دې مسجد کې جامي مجري حنفيه حجي آباد رستم چې زموږه والد صاحب د وختونه پدې کې د قرآن او د سنت د خدمت لګیاو او شروع دي الله دې تر اخري سلګو پورې قائم او دائمو ساتي زموږه دا والد صاحب الله دې غريقي رحمت کی داږي دوره سٹارټ وي د 2000 نه او تر 2020 پورې اغي د خدمت سرانجام کو, بی کو بیا اغي د دنیا نه رحلت وکاو او داګه نصب بیا اغه درس اغه تدریس او اغه منصب اغه ماته حواله شو او الحمدلله هر کال کې مونږ د دورې تفسیر القران اغاز کو او اختتام کو باقیده او د دې نه علاوه مونږ د ماخوتونو د قران درس کو الحمدلله دا زمونږ په دې جماعت په دې مدرسې کې د تقریبا زم ما د علم مطابق چ دا مو دوره چ دا مونږه اختتام ته ورسوله دا الله په فضل او کرم باندې او زه درستم د عوامو ډیر زیاته شکريہ ادا کوم د نارینه او زنانو ته دل نه زو شکریا ادا کوم چاګیده کې ډېر ګڼ خثیر تعداد کې شرکتو کو او د درس کې چې کومې نوډې روزانانو شرکتو کو زموږ ټیم به سحر نو او د سحر نه نارینه او کارونه بزیاتو له لحاظه زنانه به زموږ فضل کی سیواوي زموږ د شورا او د مشورین دغه وینا او چیرې نور ټیمونو کې درسونه شته د سحر نه درس کوو نن به د سحر نه درس کوو سلور ګنټه پنځه ګنټه او شپږ ګنټه درس پمنکو د علا په توفیق باندې او نن چنن 4 اپریل 2024 انند جو مراثورز دا, دا موږ د الله فضل باندې فري جماعت کې ډېر بهترین انداز سره ختمو کو پای کې د علاقې خلکو بهر ملمنو ډېر جات په کثیر تعداد کې غډونو کو شرکتو کو او پای کې زموږ عالم یو بهترین مقرر یو بهترین خطیب زموږ مشر محترم مکرم حضرت علامہ مولانا محمد طاهر توحیدیار صاحب حفظه الله اگې د کاټلن ته تشریف راوړل او وګیم چې کوم له پدې کې خطاب او فرمایو خطاب او الله پاک دې زموږ د غسه کوششونه په خپل دربارې علی کې قبول او منزور کړي دا دومره کوشش چمګه کو دا ځان کړو کلمنګه په موبایل کې مالګرو توي چي لای شرکوي درس شرکوي بیان شرکوي دا ټولې حلي زلي کوششونه دمو سر په یو مقصد باندې کو چې مونګو ټول د الله کتاب زده کوو د الله کتاب وورو وی وایو زده کوو عملی کوو زمو ژوندۍ به خوښتۍ دنیا او آخرت په زمو خوښتۍ دغه زمو سوچ دی زمو فکر دی دغه تاغه او دا او په دې مشن باندې زمو مشران هغه چې کمند نور اړوان دي ترنن تاریخه پوري خپل امزورې لرنې زمو کمندي لګي تزه میسج ور کول غواړم چې تاسو موجوده په سپاسې انختیه کم ابسیات او لغویات کې تاسو مبتلاي چې تاسو پب جی دی او دا فری فایر دی او دا گیمونه دي او دا جم تتلل دی او دا دا د دنیا لذتونه دي تولده په دنیا کې پاديكي او دا اسستا سوزیا علوقت وقتم برباديږي براي کرم زستا سرور تاسو ته تا د سوال کوم تاسو سرور تاسو نه د غوښتن کوم تاسو ته تا د میسجر کوم چې د الله د رضا د پاره د الله د رضا د پاره قران زکه قران ووره قران عملي کې والله العظيم د دنیا او د اخرت کامیابۍ دی پکی د دنیا او د اخرت عزت دی پکی او کامیابۍ دی پکی خوند دی پکی میټا اس دی پکی براه کرام څنګه چتاسو په دنیای علوم کې مخکې زه نو دا سې چتاسو د دې په دوه چنده او ټریپل باندې تاسو ديني علومو کې مخه لاړ شي د هغه اډیکیټډ طبقه نه زدا مطالعه کوما چتاسو لپاره دي چتاسو بالکل څنګه چتاسو په انګلیش پويږي چې دې په ډبل باندې تاسو په قران پويږي څنګه چتاسو په ریازه پويږي چې دې په ډبل باندې تاسو په قران پويږي او دا قران کم نزدیکی په جمعهت مدرسې کې نزدیکی نه چان نزدیکی د عالم نزدیکی د مفتي نزدیکی نو پکاره دا, دا. چې د دېغه علماو د دېغه مفتیانو د دېغه مدرسینو د دېغه خطباو د دې سرمن مرستو وکړو په دغه مشن کې د دې سرمن ملګرتیا وکړو او دغه جماعت او مدرسې تموند د عزت پر سترګ باندې وګرو او د دې تموند ګدن نزو او قران راخلو قران دکو دغه قران صرف د الفاظ علوم دニチ مختصرب ختم کو ځکه قران کې الله ربول دې فرمای چې ما قران د یو لوی مقصد لپاره لګل دی لید د بر آیات ول تذکر للالب چې داخله کې د ایتونو کې سوچ فکر او کی د عملی کې د دې لپاره الله پاک را لګل دی د هدايت لپاره الله را لګل دی د کامیابی لپاره الله را لګل دی موږ او تاسو لپاره کار دی چې موږ دا ټول خبرې زیر غوړ کوو د ملحوس کو نه چې موږ په دې غوړې د پېبل باندې او تاسو چې دن په عمل کراولو او موږ څنګه چې د رمضان خدمتوند کې د اوسینګ اختر تیر شې چې موږ باقې ده په مدرسو کې خپل عزیریو کو او خپل بچي حاضر کو خپل خځې کمین کو وروڼه اولیګو د دې لپاره چې دی قران زده کړي دی قران عملي کړي او د دې دنیا او آخرت خیرسته شي ان شاء الله الرحمن زما یقین ده زما د امید ده چې تاسو به زما خبره نه غورځوي کورونه کې به هم خیر برکت وي کاروبارونه کې به هم خیرونه برکت وي په بچو مال حل کې به هم خیرونه برکت وي کور کې به جنگ جګړه نه فساد ونی بچي به نه کملي خزه به نه کملي پابند وي تابعدار وي دا د قران سره راضي چې مونږ په خپلم قران ته کې نو خپل بچین قران ته کېنو الله دې مونږ تاسو له عمل کول توفيق راکوي واخره داوانا الحمدلله